نبی علیہ السلام د عربو د معاشرې مطابق چونکه هغه معاشره هم داسې وه لکه زموږ د پښتنو معاشره اوس خو حالات بدل شو خو د پښتنو په معاشره کې خپلې ښځې له اهمیت ورکول دا تصور نه و او د خدمت خو امکان نه و حتی چې ښځه که بیماره هم وه د خاوند دپاره دا تصور چې دی به د منګي نه اوبه راوالي او ښځې له به ورکي دا د پښتنو مزاج او د دوی کلچر کې دا شی متعارف نه و بعینه دغه رنګې کلچر او ثقافت د عربو هم و نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل حتی اللقمه ترفعها الی فی امراتک که ستا ښځه د څه معذورۍ مجبورۍ د وجې په خپله خوله کې د نوړی اچولو نه او تا نوړی را ماته کړه او د هغې خوله کې دې واچوله حضور علیه السلام وایي دا هم حسنه ده په دې به الله تعالی تاله اجر درکوي او په کوم شی چې اجر میلاویږي نو دې کې د عبادت تصور پروت دی نو د دې وجې ما وویل چې اتباع الشریعه فی جل مجالات الحیات د ژوند په ټولو شعبو کې د شریعت اتباع دې ته عبادت ویلی شي او یو د عبادت خاصه معنا ده او د هغې خاص تصور دی لکه مونځ کول روژه کول زکات ورکول حج او عمره کول اوس دا عبادت په معنا خاصه د دې طریقې هم شریعت متعین کړي دي یعنی نه خو ته په شریعت کې څه عبادت د ځانه جوړولی شي او نه طریقه د عبادت د ځانه جوړولی شي عبادت د ځانه جوړول یا طریقه د عبادت د ځانه جوړول دا به کله تا بدعتی کی او کله به د مشرک کی لهذا ردې تصور نشته نو اوس عبادت د دې طریقه دا به د نبی علیه الصلاة والسلام نه زده کوو نو د هغې ډیفینیشن او تعریف مې کړی دی چې غاية الذل من غاية الحب لله جل في متابعة النبي صلى الله عليه وسلم یعنی سلور کانټنټس او مشتملات دي د عبادت یو خدا چې په عبادت کې به د انتهایی درجی عاجزی وي منیټر به نیټر به نه یعنی که مونځ کې ولاړې په هغې کې به عاجزی وي که روژه نیسې په هغې کې به عاجزی وي که زکات ورکې په هغې کې به عاجزی وي یعنی غریب باندې بزان باندې ټرکې نه بلکې د هغه شکریه به ادا کې چې شکر دی چې ته ماته میلاو شوې او دا زما فریضه وه چې دا مې ادا کړه او تاله مې دا د زکات پیسې درکې د هغه شکریه به ادا کې نو غاية الذل نهایت عاجزی من غاية الحب او دا به داسې نه ګڼې لکه یو ډیوټي چې په تا باندې بورډ نه او بوج دی او چې خلاصه شي نو خوشحاله شي بلکې عبادت کې بستا محبت وي الله سره یعنی ته چې مونځ له راځې نو تا کې به یو جوش وي یو جذبه به وي یو اکسایټمنټ به وي او دا خوشحالي باید چې ته په طبیعت کې محسوس کړې مونږ بیا مانځه له روان یو صحیح او چې یو مونځ کله ختم شي نو بیا بل مونځ ته داسې انتظار کې لکه د روژې تګې چې افطاری کې اوبو ته انتظار کوي نو په عبادت کې دا محبت ضروری دی او دریم لله عز وجل دا عبادت به یوازې الله د پاره کې په دې کې که معمولی خلش د بل شی راشي نو دا شی فیک وګرځي دا ملاوټ زده وګرځي انګریزي کې ورته اډلټریشن وایي ملاوټ او اډلټریشن د دنیا په ټولو قوانینو کې جرم دی که ته په پیټرول پمپ کې په پیټرولو کې د خاورې تیل واچې دا جرم دی که جرم نه دی لږ زور سره که د چای په پتو کې د چڼو پوستکی واچې دا جرم دی او که په مرسور مرچکی کې خښتې اوړه کې او پکې واچې نو دا جرم دی نه ته ملاوټ وایي او دا کرایم دی دا کرایم دی په دې باندې بدني سزا هم ورکولی شي دې باندې به صرف جرمانه نه لګي دا کرایم دی په دې کرایم باندې قاضي به بدني سزا ورکوي چې دی و یو څو د خلکو مخکې چې آینده بیا دا کار نه کوي او د جزا او سزا تصور چې کومه معاشره کې نه هلته د جرایمو قله کمه نه کیږي هلته جرایم ختمیږي نه نو د جزا او سزا تصور دا د فطرت تقاضا ده نو لله عز وجل
عبادت کیوں دیکھیے بس شے مکس کے نا دا خالص دا اللہ دا پارا کے یا ما تاست غالباً ذکر رکو قاری سے رہتا ہے دا مسئلہ نوے قاری سے پر ٹیلیفون نا تپوس کو وی جی امام ابن سیرین اور امام حسن بصری رحمہم اللہ دا دوارا دیر لوے محدثین دی اور دیر لوے علماء دی تابعین دی بلکہ دوارا صوفیاں دی دا تصوف و دا سلوک امامان دی خو امام حسن بصری دا دوارا پر سر محبت ہم دیر زیادہ خوچ امام حسن بصری وفات شو رحمت اللہ علیہ نو طول دنیا اگے جنازے تراغلے وا امام ابن سیرین جنازہ کے کلی کے وہ جنازہ کے نو نو بیا چا امام ابن سیرین وی حضرت تاس جنازہ کے نو طبیعت نو ٹھیک ہویا نو جی تاس جنازہ کے نو دے امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ دو دنیا علماء راغلی اولیات کیا راغلی وی تاس جنازہ نو قاری سے مانا تپوس کو وی دا جی ولی اگد امام حسن بصری جنازہ نہ وکڑے نو ما قاری سے لطیفہ ہوئے ما اتما خفا کیے گا خدا تعالی ما لو جو اندر کی و ما کہ اتما نو نہ شتا جنازہ کو ان شاء اللہ عزیزانو نو امام حسن بصری جنازہ کی دو امام ابن سیرین ولی نو ما امام ابن سیرین رحمت اللہ علیہ وی چی ما پنیت دیر زور ہو کو چی دا ٹیلیفون نا خوی ربان دا پا منس کیم غگی گی ہو دا پا تواف کیم غگی گی ہو دا پا سائی کیم غگی گی ہو پتہ نہیں چھتے نور ستا سو کوئی نہ آگو بم دا غگی گی امام ابن سیرین رحمت اللہ علیہ پہ دے ولی دے امام ابن حسن بصری رحمت اللہ علیہ جنازی لرا نگے نماؤی میں امام ابن سیرین وی چی ما پنیت بانی دیر زور واچو چی زو خالص دا اللہ دا پارا دا امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ جنازی لراشم خوی نیت بی خالص کی دنا نو قاری سے بیا کنفیوز شو وی دا دمرا لوی ولی دا غد نیت نا خالص کی دا دمرا لوی ولی جنازی دا پارا نو ما قاری سے بتاری میں ٹیک اٹ ایزی لگلوان دے خبری دا وکی دا مولیانو سر چی خلق زیو اس دکڑا تے کئی دید پارا کئی کہ نیوز دغل تب یا ابن سیرین کافر کے یا با حسن بصری کافر کے صحیح چی اخو معاذ اللہ حسن بصری کافر ہو ابن سیرین جنازے لے رانا گئے یا کہ حسن بصری لوے سڑے ہونا ابن سیرین بیا کافر ہو جائے جنازے لے رانا گئے صحیح مرد دے وجہ نا اس دکڑا دا مشایخ ہونا ضروری دا چی اگئی دا پا دا پٹا نکتہ زان پوئے کے نما قاری صاحب تا ہوئے میں قاری صاحب دوے چی مانیت خالص کو خود دا دمرا لوے عظمت ہو رہے امام حسن بصری چی امام ابن سیرین دا عظمت دا متاثر ہو نو چی مائد دا بنیت ہو کہ چی خالص اللہ دا پارا دا جنازی رہزم نو شیطان بولا پزین کیا چھو دیوی دیر نوی سڑے ہو خامخائی جنازی الرشا صحیح اخو بھی دا شرک چی میس کرا تو بس دیزا کنفیوز کولم صحیح نیزا و بیا کی ناستم نو بیا ہوئی پزین زور کو چی اللہ دا پارا دا امام حسن بس دی جنازی لازم بسم اللہ الرحمن الرحیم نو جسو کدام واصل دا شیو بیا را لے چی نا تا دیر لوی سڑو دا جنازی لطلل دیر ضروری دی اس دینیت کے خالص اللہ دا پارا و دیر لوی سڑو دیر لوی سڑی لزم نو بس دینیت میں نا خالص کی دو نماوی دانیت میں کوٹا دے دا دم روی سڑی جنازہ نا کوٹا کون گوارن تا اس خبر دین کرال نوی اتباع و شریعہ فی جل مجالات الحیات یا غایت الذل نہایت عاجزی من غایت الحب پہ انتہائی محبت یعنی دا عبادت لمزان نخلا سے منگا خواہ میشہ پا عباداتو کی رخص ہو پسی گردو سب پسی گردو رخص جمع رسلہ دا رخصت تا بس جی دا رخصت تا چی جائز سے دی منگو جائز نہ ہوئے چی عظم والا کار پہ کبھی ہو دے عظیمت والا کار پہ اس تا چی پر رخصت زان خلاصے ہو دے مانا اس تا محبت نیشتا صحیح شو تا دا خو زا مرگورو تا کل کل لطیفی وم کل کل دیرے وان صحیح نہ دا زمون پدی علاقہ کے مشہور سڑے چھو غوئے مولا چے چاہتے ہوئے صحیح نو دے سبق دا پارا ہو پا یو دا سے علاقہ کی چلتا غریز علاقہ وا او یو جماعتو پاگے علاقہ کی او پاگے بانے دا سرخا وا کوئی بانے سوا سرخا وا او دا کوئی دیر ڈنگے ہو کوئی او دا یو کوئی ہو چھ خلقو بے او با استعمالو لے نو دا جمعی دا موز وقتو سشیو د جمعې د مونځ وخت و.
نو دیم لارم صحیح مول بکو نہ اغه چاچے او لگ وقت پاتو جمی روز کے ولو جمی لگ وقت صحیح نو خلق اوپر ایستے نہ اغه لرگے د سرخی چرتا وین خورلو نو بس اغه لرگے راماسو سرخه سره د بوکی لاندې کوی ته لاړه صحیح اس نه بل سرخه خو او لگے دیشو او نه بل بوکوا او کوی دومره ډونګي او شداغي درایستوم پاسانه سیم کان نو نو ټول خلق یو داسو شو اوس بس کو پتا یې مون باندې موز بکو که څنګه پتا یې مون موز کو او که څنګه او داس د پاره خوبل سه تنظیم مشته او دې په ګډې دوشه شکر نو بس خدای دې مونږ خلاص کړ نو مونږ دې عبادت سردار جل کو ذات ته خلاص او چې شکر نو باندې چې خدای دې مونږ خلاص کړ یعنی عبادت کله تا نه فوت شه او هغه پسې خفانه نو پته ولګی چې تا چر عبادت په محبت نه کړې خبره ده کہ او عبادت کے محبت بنیادی فیکٹر دے متا است سلور سی دلی دا زان سریات گئی غایت الذل انتہائی عاجزی من غایت الحب پر انتہائی محبت للہ عز وجل خالص اللہ دا پارا فی متابعه النبی دا پیغمبر پرنگ کے صلی اللہ علیہ وسلم نو اس کے تم ہنس کے خوبدی کے رنگ دا پیغمبر نہیں نبیام چلو بطور فتوا کمانا فتوا غواړی چې موز بکو اوشن زبام او اوشو صحیح استا پا دی موز بانی بتا تا سواب ملاویگی نو دا معاملہ خو خدای سره ده ان اللہ لا ینظرو الى صورکم ولا الى اشکالکم ولیکن ینظرو الى قلوبکم و نیاتکم اللہ تعالی خو نستا شکل تا گوری ندی صورت تا گوری اگر د یو کار کولو وخت کې استاز ورته او ستانیت ته ګوري چې استاز ور څنګه دی او ستانیت څنګه دی آیا ته دې مونږ لرازي یا بل عبادت کې نه په دې قلب او دماغ کې رسدا سے نقشه خو نه راځي چې په کار د زکه چې اس خلق بسوي یا دا کار په کار چې خلق نظر کې خصع افکار شه خبره دې کړه دا تاسو بس یو هندستان خدای ناراضه اس ځان دې خدای په کار اخته کړی دی نو لله عز وجل خالص یو دمه خبره اوس یو سړی دی چې هغه نه کوي عبادت او تکي عبادت دا تصور نجی دا خلق داسې دي نو څوک مونږ نه کوي نو ته څنګه خپل مصبخ خلق خرڅه دا وینار دی خبره دلیل دی چې تا کې دی عبادت عاجزی نه پیدا کړي نستا دې عبادت الله سره د محبت بنیاد باندې دی بلکې ته دا غواړي چې زه په معاشره کې مانیټر تصور شم زه مونږ نه کوم زه په معاشره کې مانیټر تصور شم چې زه لګی ام حج او عمره کوم زه زکات ورکوم زه روجی نیسم صحیح په حیثیت د مسلمان ستا کاردار چې ته در پر دعا کې چې الله تعالی زمونږ هم اصلاح وکي او الله د خلکو هم اصلاح وکي لومبه د خپل اصلاح خبره کړه ځکه تا ته هم د پدې تاړو په باندې سره پیل وخت موس کې تا ته دا پته هم نشته قبلې هم خدای کنه قبلې نو کاغه منځونه نه کوي او استاد یې قبول نه کړل نو ختم لگا دا په شان خرپ خرش ز فرق قران غي صحیح دا الله په دال کې ونه ستا سه شیش تنه دا غس شیش تا نو د نیت زال خالص کې غایت الذل من غایت الحب لله عز وجل یاد به مولیا نو فی متابعه النبی صلی الله علیه وسلم چا چې یاد کا غي تکرار کا غایت الذل من غایت الحب لله عز وجل فی متابعه النبی صلی الله علیه وسلم یا سرتا پتہ ہو لگے جی نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویران سے ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی خور ڈیر زرخیز ادا وہ دیر اوبا پکار دی سور پکار دی اوبا انداز سے لگیا اوبا چو نو نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویران سے اللہ مخدر لوی سڑے ہو اگر بھی وہی دیری نا بیماری بیماری کو زمان گا سڑا دا وی نا محکمی دل کی ظلموم آغا شان ڈسٹرب دلے کسن چی پخواو نو اس دا ظلم بیماری چی بھی یا بلے بیماری خرے کے علاج کئی کہ نکے خو علاج بلے چانا کے دا ظلم دا ہارٹ سپیشلیسٹ نا چانا بکے دا ہارٹ سپیشلیسٹ اللہ موئی چی وہی دیری نا بیماری وہی نا محکمی دل کی علاج اس کا وہی آبے نشات انگیز ہے ساقی دا روحانی طور چستا ظلمانی بیماری دا یا نور بیماری تلاحی کی دی دے دا پارا بزید محمد رسول اللہ اسپتال صلی اللہ علیہ وسلم دے دا پارا اللہ یو سپیشلسٹ کا لے گلے بلنیش دا بس دا یو سپیشلسٹ دے ادا دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
نو وہی دیرین بیماری وہی نامحکمی دل کی علاج اس کا وہی آبی نشات انگیز ہے ساقی. او غب اور پسی وہی حسرت سرا چی متاع دین و دنیا لٹ گئی اللہ والوں کی. کم خلق چی اللہ والا گنا دشی دا غیر دین متاع ام لٹ لشوا اور دنیا متاع ام لٹ لشوا. نئے متاع دین و دنیا لٹ گئی اللہ والوں کی نہ جانے کس ادا کا غمزہ یہ خون ریز ہے ساقی. اور نہ اٹھا پھر کوئی رومی عجم کے لال زاروں سے. اغوی دا عجم دا لال باغنونا بیا مولان روم پیدا نشا. نہ اٹھا پھر کوئی رومی عجم کے لال زاروں سے وہی آب و گل ایران وہی تبریز ہے ساقی. اغوی دا ایران اما آغا آب و گل دیا آغا کلائی میٹتے مولان روم بولی نہ پیدا کی گی. دا پختانو خطہ اما آغا خطہ دا عبد الرحمن بابا بولی نہ پیدا کی گی. نہ غوی چی متاع دین و دنیا لٹ گئی اللہ والوں کی نہ جانے کس ادا کا غمزہ یہ خون ریز ہے ساقی. اور پسی وی چی نہ اٹھا پھر کوئی رومی عجم کے لال زاروں سے وہی آب و گل ایران وہی تبریز ہے ساقی. آخر کی بے وی چی دنیا لا آباد ادا اللہ لا دروانول ارادہ لگ زور سر نہ دکھر. ڈاکٹر ٹیگور رابندر ناتھ ٹیگور دا یو ہندو فلسفی دے خوڑے لوے عالم سڑے دے پہ ہندوان کے علماء ہی کنی وائے دا فلسفی دا سائنس دا منطق وی کنی وی بلکہ زبت تاس تو سر نتاسو دا صدر الدین شیرازی کتاب صدرہ پیجنے صحیح پیجنے دا لیوان توب دا زمانی خبری وی دا رکھے میں زمانی خبری دا چکل مونگا لیوانیو دا مونگا لیوان توب کی ری دے امام غزالی تحافت الفلاسفہ پہ جانے بلکل انہیں پہ جانے سو کی پہ جانے سو باب چاہتے ہیں پتہ نہیں چاہتے ہیں شہر ہے دا حافظ ابن رشد تحافت الفلاسفہ پہ جانے نہیں پہ جانے دا مسلمان علماء دیر دیر فلاسفہ رو اس دا فلسفہ دا حکامن شہر ہے مسلمانان ہیں وہی غیر مسلم ہیں وہی مونگا دا نحساب نہ ہو اس طرح پہ جانے ہیں نا چاپ کی گئی ہم نا مسلمان دنیا کے اڑو چرتا چاپ کی گئی ہم نا پاگا مغربی دنیا کے اگئی دا کتابون انگلیش تر ٹرانسلیٹ کل او ارتا یو خاص طبقہ دا کرسچینانو کیا ہی تاوی یہوا ویٹنس سو ارتا جہو ویٹنس دا لک فنڈمنٹلس کونی دی دا بنیاد پرس کونی دی اگئی زمان دا دے بودرگان دا اٹھوڑ کتابون پانگریزی کے ٹرانسلیٹ رم کل اچان پہ ام کل نماتے اولوے کاتن راو لے گا ویتر فلسفے عالمی نوزت راگئی دا وینا مطابق آنا کہ طالب ہیں اگئی لکھے لیو چھے you are a great philosopher you are a great teacher of philosophy so that's why we are sending you this noble gift the book of Imam Ghazali the book of Hafiz ibn Rushd al-Hafidh and the book of Sadruddin Shirazi نموترم ارونو عرض میں کوستاس خدمت کے چھے علامہ اگم یو فلسفی سڑے ہو ناغبے چھے نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویرا سے ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی نوستاس بیا امتحان دے تعریف دے عبادت گڑ بڑھ لے کا زمان پٹی کا لار تل بس دا پینزو منٹ دا پارے پینزو منٹ بس بیا مونگ نلار خطا شی لکا ریٹلر دزوی پشان کم دا ریٹلر آکے دے نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویران سے ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی. نوز ما ذکر کو چدہ عبادت تعریف تو آیا غایت الظل من غایت الحب للہ عز و جل فی متابعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم آسرا کا دغسے غایت الظل انتہائی عجزی کو من غایت الحب خود محبت بنیاد باندے سب بنیاد باندے یعنی یہ خدا چتا بانے چاہ زور میں رکھ رہے چھے شاہ بخدہ دغسے ہو درے گا ستا محبت تے دا اللہ عظمت سرا او دا غدا عظمت روان دے دا سی عجز بلاڑے غایت الحب غایت الظل من غایت الحب للہ عز و جل خالص اللہ دا پارا فی متابعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر پرنکے صلی اللہ علیہ وسلم نو اس کا عبادت کے خو خالص اللہ دا پارا نینو شرک دے او کا عبادت کے خو دا پیغمبر پرنکے نینو بیدات دے نو دا شرک نبو مزان بچ ساتے او بیدعات نبو مزان بچ ساتے دا شرک دا خدای ندے خواہ دا بیدعات دا محمد رسول اللہ ندے خواہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام و فرمائل ویچے کم خلقوں کی بیدعات راشی نو بیدعات یقینی دا سنت زائنی ہو لے دے
چې سنت کوم ځای نه ته خو بدعت تصور نشته خو سنت یو ځای ور هغه په ځای ته بدعت درو نو نبی علیہ السلام وایي چې سو پورې دې خلکو توبه نه دیستی خدای د بدعت د غزای ته هغه ختم شوی سنت واپس نه راوړي نو بیا به اخلاص سره توبه وباسي چې دا بدعت ختم شي او سنت واپس راشي آبادی په بدعت راځي که په سنت راځي تیز وایي سنت راځي نو غایت الذل من غایت الحب لله عز وجل فی مطابعه النبی صلی الله علیه وسلم نو اسما وایي چې نیت خالص کو نو تا ته به یو کار خالص دنیا داری ښکاري خو د الله په نظر کې دا عبادت ته تا ته په اجر ملاویږي یعنی ته وګوره ډوډۍ ستا ضرورت دی خوری به اوبه ستا ضرورت دی سکې به خو چې په ډوډۍ کې ته دا احتیاطو کې نمبر اول نمبر او چې زه به ډوډۍ په هغه طریقه خورم چې کومه طریقه باندې مې نبی علیه الصلات والسلام خوړه نو بیا به تپوس کې چې نبی علیه الصلات والسلام د بایزید بستامی رحمت الله علیه دله چا خربوزه راړه څه وکړه ورته حضرت دا مې فلانی وطن راوړې ده خو ډېر خوږ شی دی ډېر خوږ شی خربوزه زمون په دې خطه کې زیاته مشهوره په ایران کې افغانستان کې پاکستان کې څه شی خربوز ته خربوزه پېژنې تاسو ورته میلن وایي د انګریزي کې ورته میلن وایي نو دغه میلن خټکی خټکی خو د ګوړکې شی دی خربوزه غټ شی دی اندوانه نه اندوانه ته واټر میلن وایي صحیح ها دا سردا ګرمانه پېژنې نه فارسی کې ورته خربوزه وایي او پښتو کې ورته دا صحیح ده خو موږ ورته په پښتو کې هم خربوزه وایو صحیح شو کنه نو بهر تقدیر اوس دغه خربوزه یا دغه خټکی دا ور راوړل حضرت په دې امریکا کې دا نو خو دلته زموږ د افغانانو وروڼو دې طریقې سره تخم راوړل حالانکه امریکې ته تخم وړل ډېر ګران کار دی امریکې ته رونه شنه لخته وړل دا ګران کار دی یو خو یې تخم نه پرېږدي یو کچه شی نه پرېږدي یو لخته چرته وایي دا سړی ستاسو جرمز او بکټیریا سره راغلی دلته زموږ فصلونه به ټول خراب کړي ځکه دا خو تاسو تخم نه راغلی دي دلته جراثیم دي نه هغه دا به نه راړې دا به نه راړې کچه خوراک به ملته نه وړي کچه میوه به ملته نه وړي که وچکړي نو بیا څه نه وایي که وچکړي نو بیا څه نه وایي او یعنې اوبه به هم ځان سره نه وړي وایي دا د بکټیریا ډکې دي البته په زمزم څه نه وایي لکه هم دې نه واقف دي موږ چې لاړ شو واپس چې د حج نه یا عمرې نه واپس لاړ شو نو وایي څنګه لاړ شو کاونټر ته نو ایتا لیکلی فوډ او واټس د فوډ لیټس کوک ون نو موږ ورته نو وی کیم فرام سعودي عربیا نو بس هغه انګریزان سره وایي امریکایان وی کیم فرام سعودي عربیا وی اوکې زمزم ان ډکس یعنی خرما کجوره او زمزم راوړم نو پرابلم گو اهډ سای زمزم ان ډکس موږ وایو یس زمزم ان ډکس اوکې نو پرابلم گو اهډ ویلکم بیک نو بهر تقدیر عرض وکړ تاسو خدمت کې چې غایت الظلم من غایت الحب لله عز وجل دا ګوره دا تعریف عام کوي نو بس بلا مشکلات درته آسان شي بلا لوی تقریر وکړ شي مولای باندې جوړ شي غایت الظلم من غایت الحب لله عز وجل لمتابعه النبي صلى الله عليه وسلم نو که خالص الله ګوره که عجزي پکې ني دا څه عبادت ده که محمد په باعث دي الله څه محبت ده څه عبادت ده او که الله د پاره ني خو شرک ده او که محمد رسول الله په طریقه ني نو بدعت ده نو عرض به ستاسو خدمت کې دا کو چې بس د نیت اخلاص پکار ده نو بیا به ته خوراک وچته بسم الله الرحمن الله بدل اجر درکې بیا به ته بس کې الله بدل نو یو خدا چې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم طریقه نو ما به بایزید بستامي ډیر لوی ولی تیر شه خربوزه ور راړه ویجی ما عرض دا کو چې امریکا کې نو افغانان د وجل تر ارزه اویلیبل ده ملاویږي نو بهر تقدیر اغم چرته خربوزه راوړل بایزید بستامی چرته خربوزه نه وکړه نو ورته ویجی دا مې راوړل دي وی دا لوی خټکې نه ده ځکه عام خټکې خو وړکې وی دا خو لوی خټکې نه ده او دا جی لوی خټکې ده نو دا جی ډیر خوږ شی ده نو کټه کړه ولا نو ورته بچې ته اوخره څوګه وی ته اوخره او ورته چې دا ډیر خره تاسو وینې ته اوخره نو چې هغه بار بار اصرار کوي چې تاسو دیو پاړې واخلې هغه وی بچې زما معذرت کوم زه نه خورم وی جوړې تاسو خو چرته دا خوړلې تاسو ته خو لذت نه معلوم نو دا به ډیره خوښه شي بچې ته اوخره زه نه خورم نو چې هغه ډیر اصرار کو وی بچیا ما چرته په کتاب کې نه دي کتلی چې نبی علیه السلام خټکی خوړلې دی او چې خوړلې دی څنګه خوړو
نو ما ته په کوم خوراک کې پیغمبر طریقې نه معلومه دا خورم نه یوسف کوم خوراک کې راته پیغمبر طریقې نه معلومه نو زغه خورم نه نو بهر ته ډیر عرض وکړ تاسو خدمت کې چې پیغمبر طریقې خپلول په هر سکه دا عبادت ته دا عبادت نو بیا به ته زمیدار کې د پیغمبر تعلیمات بلګه زمیدار د عبادت ته بیا به ته دکانداری کې د پیغمبر طریقې خپل کا چې هغه څه تعلیمات را کړی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په خپل دور خلافت کې مسجد کې منځو کو نو د مانځنه بعد بازار ته راووت چیرته راووت بازار ته نو یو دکان ته وردن نشو ناغنه تپوسو کو وېته چې سامان راړې نو په کم قیمته خرڅې ناغه ورته چې سمامبولی نفه پکې اخلم او کله سر په سر خرڅ کم او کله په تاوان هم خرڅ کم وې کوم نفق پچ پکې اخلي نو ساده به اکی کاغذ سړی ته وای چې ما په 2 پیسې غسته تا نو په کې 10 روپۍ ګټ اخلم صحیح هغه ورته چې کله کله دا سیوام وې چې ورته وای چې په 2 قیمت په غسته دي او تا نو په کې 10 روپۍ ګټ اخلم نو دا یا قیمت خرید وای کنه کوم خرچه چې په اغلی هغه ور سره شاملې نه هغه ورته چې خرچه ور سره شاملې کوم نو دا خو ته درو وای رګه دا خو تا په دوره قیمت اغسته نه دی دا تا ته پریوته په دوره قیمت دی څه شی دی پریوته نو دا کلمه چې تا غته وای دا ما په دوره اغسته دی دا خو درو دین حلال رزق دی الله حرام کړ نو ورته وی بچیا ته په دریو تصوراتو د بیع په یی هغه ورته یی په څو ویو په البيع الساذج سمپل سیل ساده خرصول دویم بيع التوليه په خپل قیمت خرصول او دریم بيع المرابحه په ګټه خرصول خو چې ذکر کې پاره کې خپل قیمت خرید هغه ویځه خو پنه پويګم وستا تعالی کم ده نو جنان دې ته واسطه ته بار راو نو دکان ور سیل کو سٹمپ په پوره کوي ترازه ما سره شه حضرت ما سره روان دي بل دکان ته دن لشه هغه نه تاسو کو هغه فیل شه وی تعالی دې کم ده نو هغه اوله ګورا سٹمپ کړه نو ځان سره یو لوی ګروپ د دکانداران را روان کړو جمعه ته راوست بس دې نه بویته دا بوره سه درس شروع کتاب البیو کې څه کې شروع کتاب البیو خرصو لا غستلو باب کې شروع دې دل تکې نه دې درس تکې نه دې بوره بس سوالونه اخري سم مسائل خو بده په خپل بیان کې او په درس کې په خپل واضح کې خو بیا تاسو دا مختلف سوالونه ته وته پوسی ځکه چې ناس په دکان کې ستا خیال دار چې ته حلال خوري خو ته خوري حرام ځکه تر پیغمبر په تعلیماتو نه واقف چې څنګه په دکانداری کیږي اسه په ایمان او موږ ځان خبر کړل لږ زور سره وایي تاسو خدای مو والی انډر پلوم والی سه خدای والی او انډر پلو اسه مفتیانو والی خدای له مفتیانو به خو بسې سید مفتی ته توي بيع العينا دا جائز الکر ضرورت مطابق که چرته شوی نه مفتی وي بس ټیک ته قانونن صحیح شوی د مکروه تحریمی د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ پر نسبت باندې اندر پوری د مکروه او مکروه تحریمی د حرام در درجه دوم د حرام درجه دوم د غلونګر خدشه پکې دی وجه امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ورته حرام قطعی نه وای نه ورته مکروه تحریمی وای نو موږ ځان پر سره خبر کړنه الله دې پونګ رحم وکینو لږ زور سره وای امين الله دې پونګ رحم وکینو امين نو اسما عرض دا کو چې اوس نیت دې خالص کړ نو ته به خپل ډوډۍ خوري ثواب برته ملاويږي ته به خپل وبس کې ثواب برته ملاويږي ته به کپڑے چې ثواب برته مې یعنی ته چې کپڑے چې نو کپڑے خو هر څنګه واچول خو وا به شي صحیح خو که نیت دې دا خالص کړ چې نبی عليه السلام کان يحب التيامن في كل شيء حتى التنغل والترجع حضرت عائشہ فرمائی چې نبی علیہ السلام به هر خکار یا جائز کار د خی طرف نه شروع کو حتی چې سپلای به چولی عمرم به به خیخ باچولا بیا به گسخ باچولا حتی تنغل وتر کو وخت به ګم منګزول نو به ډم به د سر یا د ګری خی طرف منګس کو نو بیا به چپ طرف منګس کو نو کو استاد دغه نیت خالص کو نو سر خو به تاسو منګزه صحیح خو چې دا نیت ته خالق کړي پیغمبر په طریق ګور ثواب برته ملوشي دا کمیسی اچوم یا پرتګا چوم خو د پیغمبر په طریقا لومبه به په خیل اس کې او په خیخ پکې اچو نو ثواب برته ملوشي دا ثوابونه ډیر آسان دي خو مون په ځان نه پوي کوي مون په ځان دا منډر فولې دا کله کله په کیسړې ډیر ګټ او کی او کله کله په کیسر اخري خو په دې کې تاوان نشته دا شی د خالصه ګټه ګټه ده نو
ما عرض تاس خدمت کدا کو چې نبی علیہ الصلات والسلام ممتد هر څه طریقه او خودله سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه اغه ناس ته حضور الصلات والسلام بیان کړي حضور الصلات والسلام فرمایل وې تاس چې کله باتروم ته دن نکېږي او لاموزان نی برمن کړي او بیا ته قاضی ته کې نه نو اوای چې اعوذ بالله من الخبث والخبائث خدای زه پناه غواړم د خبیثو نارینه او شیطانانو نه او د خبیثو زنانه او شیطانانو نه په دې کې جندر وي نارینه په کوم وي زنانه په کوم نو کدا دې او نه وي نو نبی علیه الصلاه والسلام وي خو ځان بربند کې څنګه کینی چې څنګه کینی فان الشیطان یلعب بمقعد احدکم دا د ګند کم ځایونه چی ګند ځایونه او ګند ځایونه تاسو بچانه اوریدلی لو مشران هغه وی گنده زاونو کی پریان ډیری وای داس حدا شاه صاحب رحمت الله علیه نکلی دی چې یو خدای ملای اعلی فرشتي دی دا د خدای د عرش لاندې دی الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في وای الین الاول غفور الرحیم ته به ډیر لن را لې استغفرون لمن في الارض داسه دا سوای تاسو له ګډ وټ شي واستغفر الذين امنوا ربنا وسعت كل شيء علما رحمه وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيل بس تاسو له غنډه لا پکاره تاسو 67 ګاډي ټیله واړی کني یو ځل سٹارټ شي نو بیا ځغلی 67 بیا ډیر مضبوطه ټوټا کرولا 67 والا الا اوس پاکستان کې جریږي دا هم د پاکستان د میکانیکانو خالص کرامت دی چې 67 ګاډي لا تروس اسغلی صحیح ودا خدای شان ته پای کې د نن خبره فرزه یوم نشته د خراب په ماشين ټول انجن ولا بدل کړی جوړ کړی دی نو الله تعالی فرمای چې الذين يحملون العرش هغه فرشته چې د خدای عرش حمل کړی دی هغه ته ولاړ دی ومن حوله او هغه فرشته چې د دوی نه چاپېره دي يسبحون بحمد ربهم ته دوی ذکر دی سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم بس هغه خبره چې جمعه کې وکړه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم يسبحون به دا خور د دې ذکر شه دا خور د دې تسبيح او تحميد شه خدا الله تعالی وي ایمان ولا دومره خ خلق ته چې غ فرشتي هغه خدای سره نږدې دي عرش سره دس بس تا ولار دي نو استغفار کوي دا تسبيح او تحميد کوي ويستغفرون للذين امنوا او ګوره د ایمان ورو ده لپاره بخنیم غواړي ایوه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم اللهم اغفر للذین آمنوا خدای چا چې ایمان نوري ته بخنه وکي نو بیا وای سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم اللهم اغفر للذین آمنوا خدای چا چې ایمان راوړې کلمې ته بخنه وکي نو بیا وای سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم اللهم اغفر للذین آمنوا خدای چا چې ایمان نوري ته بخنه وکي ويستغفرون للذین آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمه وعلم خدای استا رحمت او علم هر شی ته شامل دي فخر للذين تابوا بخنا بخنا او کی غچاتا چې هغه تا ته رجوع کړی دا واتبعوا سبيلك اد الصراط المستقيم اتباع کړی دا وقهم عذاب الجحيم خدای غید جهنم دو اوره بچی تاسو غید کړه کړه تحفه دی غید بلای علی فرشتو چې تاسو ته دعاګانې کوي وای نلګی خوای بیا موږ لګیاري التا راځه په تاره لپاره دعاګانې کوي چې خدای دې جهنم د اوره بچي وکهم عذاب الجحیم ورپسې ربنا وادخلهم جنان عدن التي وعدتهم خدای دې هغه جنتونو ته داخله کې تای دې سره وعده کړی دا ومن صلح من آبائهم وازواجهم وزوریاتهم استاذ سو گوری سڑے دانو گواری چی زما پا کور کی دی ما سر شریک زما پلار و موسی وی دا سکن زما پا کور کی دی ما سر شریک زما خضای خواند و موسی بسی وی کنوی زما اولادون دیم ما سر شریک اصل انسانی تصور خود اگه ده اصل انسانی پا دی امریکای دا تصور نیشتا ال دا خود تر اطل سکارو پوری الک او جنه دا مور پلار سره اوسې چې څنګه 18 سی ها یو شډ میک یور اون ارینجمنت صحیح نو بس ورته وای چې ځان لغ خپل ساره یې نه ټوکا ځان لغ کور مور پیدا کا او کدا پلار مور ترته نو وای هغه نه پاتې کیږي ځکه تا کلچر دا لري چې دا تل سو کارو شي نو پلار مور کور زی به چرته اصل کې پاتې کیږي یا به چرته کې وبیکل کې پاتې کیږي خو بیا پلار مور سره نه پاتې کیږي او دغه مسله
په عام خلکوم راغلی زوکتلی په افغانستان نه پاکستان نه لندن نه هندستان نه د بنگلاديش نه یا چرته نه چمتلی دي نو خو ماحول خپل اثر لري نو په عام خلکو باندې هم دغه اثر پرېوتی دی زمونږ کور داسې کور دی چې مونږ لا ټول شریک اوسېږو زما نوسي نسان هغې ما سره شریک اوسېږي بلکې د هغې پلار مور کله کله ووي کور بل کور به اخلو نو هغې تاسو بل کور اخلی مونږ خو به ګوره خانجي سره یو او نیا سره به یو صحیح مور مور ورته وایي مونږ به خانجي سره مور سره وایي مونږ تاسو سره نه ځو بلکې زما لور ده نو هغې خو ځان له کور دی نو هغې سهار وختي چې چوټي وي نو ماشومان وایي شابه شابه او ایان خو سم لیوانور لیوانتوب کوي ایان خو ستا یار دی نو څې دی ایان د ډېر ملګری د ډېر ملګری دی ځکه دوی ورسره په مسجد کې ډېر ډرامې کوي هغه ډېر عجیبه شی دی صحیح زما د لور سوی دی هغه به داسې کوشچن کوي وایي خانجي مای ها وایي زه راپرېوتم وام ښه نو وایي دا لاس مې خوږېږي نو وایي لوک آی هو نیور ډن اني ثینګ رانګ وای الله ډیډ اټ ټو می ما خو یې څه ناروانه دي کړي خدای دا زه راوغورځولو بولي دا لاس مې اوس خوږېږي نو ما ورته وایي مای ایانا سجست یو وډ بی رانګ دا مای خدای طرف نه یو امتحان دی که تا دا کمپلینټ سونه کړو نو خدای به تاله په دې باندې اجر درکای نو ما ته وایي بٹ وائی ٹیسٹ اونلی فار می خدای زما نه یوازې امتحان ولې اخلي هغه بس چې دیو سوال ولې جواب ورکې نو بل بکای چې بل سوال جواب ورکې بل بل دی استاد دی نجام دی ورته جمعات کې سبق وای بل مرګره زمونږ نقیب هغه استاد دی بل مرګره دی مسعود هغه ورته هغه وای ایان چې راشي ایان چې راشي نه بس کوشن باندې کوشن کوي کوشن باندې کوشن نو زما بل نو سره زوی زوی زین هغه ډېر هوښیار سړی دی هغه ورته ایان کین یو پلیز سټاپ اټ وای لوک واټ د ټیچر ویل تھینک اباوټ ویل تھینک اباوټ اس دیس ان نان سنس ڈونٹ ڈو دیٹ هغه ورته کیپ کوایټ لیٹ می آسک آی وانٹ ٹو نو اینڈ ٹو انڈرسٹینڈ زه وی دې لپاره سوالونه کوم چې په خبره پوه شم بار بار سوال نو بهر ته دی هغه هغه مور راولي یا پلار راولي نو دای ټول ورځ مون کوي ماسختن نا وخت چې یو ورپسې راشي ابوزی نو دای یو غټه نورا یو غټه نورا یو غټه نورا نو غره دې ځای کلچر مخبل کور کې برقرار ساتلې نه بار ته دې عرض مې کوم تاسو خدمت کې چې اوس فطرتن انسان دا غواړي چې زما بچی دې ما سره فطرتن دا غواړي زما مور پلار دې ما سره کوم تاسو راځي بیا پتا خو نشته دا څه غواړي چې سره چې مور پلار دې ما سره که خزه هم دې ته تیار شي چې او بوډا یا بوډا دې ما سره هغه سر ته پرې دي هغه وي او پاسه دا بوډا ګانټو لښ پټو خي دي نو بیا غریب مجبور شي یو یاره څوک نو یا خو بابا یې بل جدا کور نه لته په امریکا او جدا کور یو دی یو کمرې جو مخلي خو له چا په اوس پوره نه دي که پوره دي دا کې خره څوک ور کول شي صحیح نو خدا دا چلته دا پیزوش په تون اور واوړي نو خدای دې حکومت لا خیر ورکړي چې بوډاګان له ځای نه جوړ کړی دي تاسو هم دا غي پیخې کوي نو دوه درې ډول ډوډۍ ورکړي په تو عام خانه کې بیا په سنور مزه غریب آرام سره ایس دي هغه دا خپل کاروم وست تاسو هم بیا څه نه ورکوي نو دا یو خو نظام دی یو سیستم دی نو په سیستم کې بوډاګان وي د دنیا بوډاګان په ډرمټوري کې صحیح اولډ ایج اولډ ایج هاوس از نرسنګ هوم نو په نرسنګ هوم کې ډاکټر ور سره وي نرسان ور سره وي خادمان ور سره وي وینځي صفاکۍ یې ډایپر ورته بدلی پرتوګ ورته بدلی پتلون ورته بدلی ما د اخر چې دا سیستم جوړ کړی یم دا به دا موډاګان نه ټول خدای والی نو بار او اوس خو تاسو هم لږ ماډرن شوي نو بس تاسو هم په کار چې اوس نه دا سوچوګی چې دا اولډ ایج هاوسز په کار دي کنی دا موډاګان به څه کوي زه کالته خو خلکو سره وخت نشته خزا هم کار کوي سړی هم کار کوي نو بوډا سړی او بوډا خزا دا په کور کې څه کوي څوک به ټیک کیر کوي نو غي دا غي لپاره دا تنظیم کړی چې دی اولډ ایج هاوسز هاوس ته ولېګا نو بس اولډ ایج هاوس کې پروت دی ټول ذمہ داری غي غس نو بهر ته دی هر څه مې کور تاسو خدمت کې چې اوس هر یو عمل ها ها نو باتروم دن تګه دو وقهم عذاب الجحیم ربنا وادخلهم ده خبره مې کوله وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من ابائهم خدای دوی له هغه جنتونو ورکی تا ور سره وعده کړی دا خو خدای دوی سره په دغه جنتونو او دغه بنگلو کې هغه سو کوم ور داخل کې چې هغه صالحانو د دوی پلاران مې اندي د دوی اولادونه د دوی خزه خاون د دوی خزه خا
نو مونږ ورته وو اپګریډینګ اپګریډینګ یعنی معنا دا را چې کړه د پلار او د مور جنت ډیر لاندې وي او د حیثیت ډیر اوچت وي صحیح نو دا غي سیټ اپګریډ کا د اکانومي نیچر ته ولګه فرست کلاس ته ولګه کله کله یعنی دا جیاز والا دی اشنائی مشنائیو کی نو چاہتا ہوئی اکانومی کلاس اکانومی کلاس وہ تنگی سڑے بگیدہ سے ناستی او اگر فرس کلاس آخوی اور لوی سیٹی رہے کہ وہ بڑا ہونے کم رہی تو وہ پگیدہ سے پیڑ خوزے اٹھا سے نو دا بزنس والا اب بزنس او فرس نو دی پاگی کیزی خود اگر کرائے دیر سے آتے اور دا ڈبل نوم سے آتے اگر دا ڈبل ٹکٹ نوم سے آتے نو کلا کلا دا جیاز والا دی وای چې هرته بزنس کلاس کې څوک نشته نو دا سې دوه سې راشي په راشي دا اپګریډ کم نو خپل افسر ته وای دا سیټ دلا اپګریډ کا نو ولې سیټ اپګریډ کوي ته بزنس کلاس کې نه تاسو بزنس کلاس او دا ری دا ډیسکریشنری پاور دی دا سې ډیسکریشن دا افسر امتیازي قوت دی یعنی هغه دا کار کول شي مالې وزر زر حج نه راتلم نو التا دا په دې امریټس کې یو پاکستاني ملي شو قیس السلام علیکم وعلیکم السلام ما ته امریټس سرکار یو چې امریټس سرکار کو نو یزې جی راځم نو واپس چې راغې نو زما کلاس بدل کړو نو ویجی تاسو ولته مخ کې راشي آرام بو کې ستړي راغې د حج نه ته خور پورې به آرام کې اسیټ کې نو مورته نه زال ته ناراضه نو وینې جی تاسو راځي ما ته ما ول په یو خبره پوي کا دا ما استا قوت ته امتیازي ته دا کار کول شي اپګریډیشن وینې جی زه خو دور لوي سړی نه زال اپګریډیشن نشم کولای وې زمونږ افسر یې کولې شي نو ماستا افسر وکړو نو وی او چې لړم هغه وکړو نو غلا دبل پروډکټ پاس راک چې دا ورک خپل من متا صحیح ما دا د قانوني حق دی کافي ډنډای والا نه هغه به نه چې دا هغه امتیازي حق دی د دې هغه ته اجازه ته او پاور فلای کې درې اپګریډ کولې شي سورا درې اپګریډ کولې شي وې دوه اوس نور څه تاسو بل څه کوشش ته نه زه خو یوازې وینو درغه ما بیا ټیک ته نو خوب چاله خنه دي او ما ما وچ اوس درغه له حق نه مته غیر قانوني طور په دې آرام دې کلاس کې کین نو حج غلاړ صحیح شو یو ځل ما چاته پوسو کو وین دې حج د دې اثر پاجی باندې سورې سورې زمانہ د حج اثر سورې زمانہ پاجی باندې سورې او پر پروتي نو ما دې تبه دې ټوخي دا خو ډېر مو د پروتي او هغه روحاني اثر په کومه باندې جده کې پریږو هغه در په دروغ بیا شروع بس هغه جدي ایرپورټ کې پریږو دور مونږ درونشې ځان سره نشو کولای نو هغه ټول له ثواب دی ما هغه دور درونشې مونږه دا بس وکړو ګرځي نو بس هلته دروغ شروع کید پندرا کم شي او ما دا ټوخي او تبه والا او دا پوزه په دل او دا سونه دا مې وی او میاش نو ما دا ثواب کړ ډېر مو دی دا اثر دا په چې نه خپل ته مونږه پریږو سمولک سره الله غره قرامت کې بیا در تر به ستا تقریر ته ویل غوړو وی دا خبره ډېر کړه چې ته باور ټوخې وې سمو دا غره بل شي خو مونږه حالت تفرید نه نو ستاسو خدمت کې به عرض کو چې نیت خالصول دا نیت ډېر لوی د خدای کمال دی د خدای کار دی ځکه دې ایمان تعلق د څه سره د دماغ سره کز سره کز سره یو او د اعمالو تعلق جواره هو سره اعضاء هو سره د اعمالو تعلق جواره اوس دا زړه دا دی او بلی دنیا شه دی او اعضاء جواره وای دا ربري لهذا ردي ځان سره یو بر سره سمونه ثبت نشته نو داغي ایمان سره به دا د جواره خدا اعمال تړي څنګه دا یې پرمن خلی دا یې پرن سیمټ کپدی مین دیوال له اس په مین لرګي د ورو ته پل ا دې سره خلی لګزور سره نو دې کې به واړ واړ می خونه داسه ټول به دن نه بوزي صحیح ابل سره بار را بیا په سیمټ واچه نو هغه میخ یو طرف نه لرګي راټینګ کی او دبل طرف نه سیمټ راټینګ کی خبر هم زين کړه خبر هم زين کړه لکه انساني بدن یا حيواني بدن په دې کې یو د اډو کې انتهایی سخت دی او یو د غوخه انتهایی نرم شي نو اوس دا نرمه غوخه اډو کې پر نه خلی دا خو غوینه را ورځيږي صحیح لکه دې مهین لرګي نه سیمټ کا طرف وایي نو الله تعالی په دې مس کې یو شی لګولې یو سپینه غونه پردا لکه د پیاس پردا چې یې د ممبرین وای او په اردو کې ورته جلی وای پردې کې ورته جلی نه غجلی مس کې لګولې دا غجلی مزاج داده اگر دومره لطیف شی دی چې پای کې سختی هم ده یعنی د خپل حجم او د تکنس مطابق اکی سختی زیاته ده صحیح او بظاهر پای کې نرمی هم ده نو په نرمۍ ځان سره دا وخه راټینګ کړي او په سختۍ ځان سره دا ډوکه راټینګ کړي بس دا خالص نیت ده کنه د دې حیثیت د دغه ممبرین ده د دغه جیلی ده بس دا چې خالص شي نو د زړه طرف نه ایمان راټینګ کړي
او د اعضاو طرف نه اعمال راټینګ کړي یو بل سره ور اوتړي اګه د نیت خالص نه نه دا کومه بلونه چې دال تزه پورې خلی نه ایمان پورې خلی کتره ورځي دا کتر او تاته پتم نه چې قیامت پر استلار شي نو ته بچا پیر ور چې ما خو ډیر زیات اعمال کړی الله برته هم ورځي دي دغه چې مېس کې تا پردن واله کوی چې پردن نه واله کوی خو ستره ته په لار لار پر وتل ما ته خو دا سره رسیدلې خالی نلکای هیڅ شی در سره نشته د نیت خلوص دیو جن نبی علیہ الصلات والسلام فرمایلا عمل الا بالنیه د عمل هیڅ اعتبار نشته مگر الا چې نیت ته خالص شي نو چې نیت ته خالص شي نو کار به دنیوي کې کار او ثواب به دې ملاوي او چې نیت ته خالص دي نو کار به دینی کې اول بخوري کار به دینی کې اول بخوري كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه وربسي والله سريع الحساب الله تعالى وإذا خدا سيزان دوكا كول دي لك سنگ سرائي پا سارا كي رواني نو دا سبيني شگي اغي كي سخت گرمي دا هار غرمي دا هار غر نو دا هار غرمو اغا چه دزمه كي تراكوزي يي او پا دغا سكولان بيدان كي پا سبينو شگو باني پريوزي نو دا شگو دا پاسا داس کافی حدا پوری دا ویوز جوړی داس خوځی نو سره یګین دالت سمندر دی او سره تن دی اغسته چې دا خو لوی دریا دی غری خوځی دا خوځی چپی وای نو دی منډا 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 چې زمل ته وبوس کوم تن دی هلاکیږي نو الله تعالی الله تعالی فرمای یحسبه الظمآن ماء حتى اذا جدل تر ورسید دا وبو پتما لم یجد شیئا من قبیل الماء لم یجد شیئا معنا من قبیل د باب د ابو سره خوالته اس شنو صحیح وجد الله عنده خوالته خدایو ډنډه ور سره وا بس دې ورس نه پیرا کی خدا فوفا وحسابا وجد الله عند وجد الله عنده فوفا وحسابا والله سريع الحساب الله تعالی فرمای چې ګوره په حساب کې ډیر سپ دې ټایم ناخري 1 2 3 ټول دنیا حساب کتاب خلاص اهل نار جهنم تلل او اهل جنت اغه جنت تلال نو عزیزانو د نیت بنیادی شی دی الله تعالی د زمونږ نیت خالص کړي الله زمونږ په نیت کې خلوص پیدا کړي که نیت کې خلوص دی دینی کار به پیدا دی که نیت کې خلوص وی د دنیا جایز کار هم باعث ثواب دی الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ربنا أصلح لنا عقائدنا وأعمالنا وأخلاقنا اللهم ربنا أصلح لنا الأمور كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وصلى الله تعالى على خير خلقه عبادة التعريف غاية الزر غاية الزر